د حافظې کمزورۍ ته چې دی امنیژیا وایي. دا کومه خاصه ناروغي نه ده، بلکې د ځینو لاملونو له کبله رامنځته کیږي چې زه د هغې لاملونو اړوند انشاءالله تاسو سره نن معلومات شریکوم. اول دماغي کمزوري. د هغه خلک چې دماغي کمزوري ولري حافظه یې هم ضعیفه کیږي. د نزلې او زکام ډیروالی دی. هغه خلک چې د وجود امنیتي سیستم یې کمزوری یا د دوی وجود کمزوری نو دو ډیر زکام کیږي او دا زکام کولی شي چې ستاسو حافظه کمزوري کړي ځکه مستقیم اغیزه کوي په مغزو باندې. د ذهني یووالي نشتوالی دی. یو انسان چې ذهن یې تیت و پرک وي، فکرونه او سوچونه یې ډیر وي، د حافظه کمزوره کیږي. ډیر غور او فکر کول دي چې په مغزو باندې فشار راځي او له امله یې حافظه کمزوره کیدی شي. د تدبیر کمښت او بیرغبتي د حافظې او یادښت د کمزورۍ نور لاملونه هم دي. ولې د دې ترڅنګ ډېرې زیاتې نورې خبرې دي چې کولی شي د حافظې د کمزورۍ یا هم د حافظې د ضعیفه کېدو لامل وګرځي. هغه عادتونه چې ستاسو حافظه کمزوري کوي دا هم ډېر زیات مهم دي. حافظه د عمر له ډیروالي او یا هم د پاملرنې د نشوالي له امله حتی په ځوانانو کې هم کمزوري کیږي چې دا کمزوري بیا یو جدي خنډ ګرځي او ځینې خلک بیا خپلې حافظې ته دومره پام کوي چې نور روغتیایي فعالیتونه ځینې هیر شي. اعصاب د حافظې مختلفې برخې لري چې ډیر خلک د اوږدمهاله حافظې له کمزورۍ کړیږي. مطلب هغه شیان چې د پخوانه باید په یاد پاتې شي هغه یې د یاده وسي. دلته زه له هغه عادتونو سره تاسو آشنا کوم چې ظاهرا عادي ښکاري ولې په اصل کې حافظه په شدت سره کمزوري کوي. اول کم خوب کول دي. لږ خوب کول اعصاب کمزوري کوي چې له امله یې حافظه هم کمزوري کیږي. خوب معمولا د روغتیا په ښه والي کې مهم رول لري چې د عصبي سیستم مختلفو برخو ترمنځ د اړیکې پیاوړو کولو کومه برخه چې د هغه هم ځواکمنه کوي. که عصبي سیستم د لږ خوب په اساس اړیکې نیولو کې پاتې راشي بیا حافظې ته د واړه معلوماتو ساتل ډیر ګران وي. له دې ستونزې نه د خلاصون لپاره د شپې باید تاسو 8 ساعته خوب وکړئ. که د شپې لخوا ډیر خوب نشئ کولی نو حد اقل 7 ساعته خوب پوره کړئ. او د ورځې لخوا کولی شي خپل خوب پوره کړئ، البته کم خوب چې اعصاب مو بیرته فعاله شي. د ورځې لخوا که هر څومره خوب وشي هغه د شپې د خوب ځای نشي ډکولی. بل د تایراید ناروغي ده. تایراید ناروغي پر اعصابو مستقیم اغیزه نه کوي خو بیا هم دغه غده په غاړه کې ده او د حافظې ډیره ناروغۍ د تایراید ناروغیو له امله منځته راځي. د تایراید ناروغۍ له پام کولو سره هم اړیکه لري او د انسان د پام کولو وړتیا اغیزمنوي. تایراید ناروغي کله ناکله انسان په ډیرو نورو عصبي ناروغیو لکه لیونتوب اخته کوي. اندېښنه او خفګان یو بل دلیل دی. خفګان او اندېښنه په بدن کې د کولسټرولو په نامه هورمون تولیدوي چې د 2 اعصابو په یو ځای کېدلو سره سنایپسس زیانمنوي. سنایپسس بیا د اعصابو اړیکو په ټینګولو کې ډیر مهم رول لوبوي نو د هغوی نافعاله کېدل په انسان کې لنډمهاله او اوږدمهاله حافظه کمزوري کوي. سګرټ یا ورته نور څیزونه څکول، لوګي لرونکي څیزونه څکول نه یوازې دا چې انسان په سرطان او الزایمر ناروغیو اخته کوي بلکې اعصابو ته د وینې جریان هم زیانمنوي او څېړنو هم ثابته کړې چې نسبت عام خلکو ته لوګي څکونکي خلک د دوی حافظه ډیرې چټکۍ سره کمزوري کیږي. دغه مواد په بدن کې غیر ضروري پروتین تولیدوي چې د اعصابو معلوماتو برخه په شدت سره کمزوري کولی شي او دا ډیره زیاته لویه ستونزه پیدا کولی شي په مختلفو حالاتو کې. بله مسله دا ده چې د حافظې درملنه کې خیر باید څه وکړو. دا چې موږ وشو کولی خپل حافظه قوي وساتو. لومړی مسله پکې دا ده چې په دې ورځو کې د خبرو، مسایلو او معلوماتو له یاده وتل یوه عامه ستونزه ګرځېدلې او ډیری خلک له دې ستونزې ځورېږي. همدارنګه ځینې نور خلک بیا شکایت کوي چې له مطالعې وروسته نه پوهېږي چې څه یې ولوستل او په کتاب، مجله یا لیکنه کې کومې خبرې وي. مونږ همدې ستونزې ته په کتو باید ووایو چې په کار د مونږ خپلې حافظې ته رسیدګي وکړو. حافظه شاید
موږ فکر وکړو چې کمزوري کیږي، ولې که اصلي اصطلاح ته یې وګورو حافظه نه کمزوري کیږي. شاید تاسو هم د نورو ډیرو خلکو په څیر په دې باور اوسئ چې حافظه مو کمزوري شوې ده، خو یوه ډله د نظر خاوندان له دې موضوع مطلق انکار کوي. دوی وایي چې حافظه نه کمزوري کیږي، بلکې د عمر په تیریدو سره د ستونزو، کاري بوختیاو او نورو مسایلو له کبله د انسان فکري تمرکز له منځه ځي او دوی د یو کار کولو په وخت فکر یوازې هماغه کار، مطالعې او درس او د نورو ته نشي نیولی. په دې توګه دوی مسایل مغزو ته نه سپاري او فکر کوي چې حافظه یې کمزوره شوي. مثلا یو نفر ناست دی درس وایي، خو فکر په دې کې ده چې پلار به کله راځي، یا یو نفر ناست دی یو شی زده کوي اما فکر دې ته ده چې شپې ته به څه خورو. نو تاسو اوس خپل ځان ته فکر وکړئ چې آیا ستاسو په ژوند کې ستونزې، ننګونې، نامعلوم برخلیک او نور مسایل د دې سبب شوي چې فکري تمرکز مو ګډوډ شي؟ که چیرته مو ځواب هوی، نو د حافظې له کمزورتیا شکایت مه کوئ. یوازې د مطالعې، کار، درس په وخت کې خپل فکر یوازې هم د یو فعالیت ته واړوئ او بیا به ووینئ چې څومره حالي حافظه لرئ. مګر له دې سره دا نظر محکم دی چې حافظه کمزوري کیږي، مګر لارې چارې شته چې ستاسو حافظه پیاوړې وساتي ترڅو موضوعات، مسایل او خبرې مو تر ډیره په ذهن کې پاتې شي. لومړی تمرکز خپل سم کړئ. تر هر څه وړاندې همدغه وړاندیز زه کوم چې د کار، مطالعې، بحث په وخت کې خپل فکري تمرکز ته پام وکړئ. د دې معنا دا ده چې هر کار کوئ، فکر مو یوازې په هماغه وخت کې باید په هماغې کار مصروفئ. دا سمه ده چې نامعلوم برخلیک، بد اقتصادي وضعیت او ګڼو نورو مشکلاتو به زموږ ذهني تمرکز رانه اخیستی، خو په دې معنا نه ده چې موږ او تاسې دې ورته 4 ساعته اندېښمن اوسو. که کار یا بحث او یا مطالعه کوئ، خپلې نورې ستونزې هیرې کړئ او فکر مو یوازې په همدې یو کار تمرکز کړئ. ډیری ښې پایلې به ووینئ او حافظه به مو هم پیاوړې شي. دویم یو نوي مهارتونه دي چې باید زده کړئ. د حافظې د پیاوړتیا لپاره بله لارښوونه دا کیږي چې باید یو نوی مهارت زده کړئ. د دې معنا دا ده چې تاسو باید هڅه وکړئ د یو نوي کار او فعالیت د زده کړې لپاره ملا وتړئ. مثلا انځور اخیستل، رسامي، خطاطي او داسې نور مهارتونه باید زده کړئ. د نوو مهارتونو زده کړه ستاسو د حافظې په پیاوړتیا کې خورا ډیره مرسته کوي. نو کوشش وکړئ له خپل ذهن نه کار واخلئ او یو نوی مهارت زده کړئ. د وخت په تیریدو به بیا ووینئ چې حافظه مو څومره پیاوړې شوې ده. دریمه مسله بادام خوړل دي. دا منو چې په دې بد اقتصادي وضعیت کې به د بادام اخیستل غیر مناسبه خبره وي، خو زموږ موخه دا نه ده چې تاسو د خورا ډیر بادام وخورئ. په دوامداره توګه د ورځې 1 یا 2 دانې بادام خوړل هم یوه ښه پایله لرلی شي. هغه پیسې چې پر نورو غیر صحي، غیر ضروري خوړو یې ورکوئ، بادام پرې راونیسئ او هر سهار یې لږ اندازه وخورئ. د وخت په تیریدو سره به یې اغیزه په خپله درک کړئ او دا به فوقالعاده ګټه وکړي. څلورم یو ورزش وکړئ. له دې ټولو سره ورزش هم د حافظې په پیاوړتیا کې بې اغیزې نه ده. که غواړئ ښه حافظه ولرئ، زده کړي او هغه مسایل او خبرې چې تاسو باید په یاد وساتئ هغه مو هیرې نشي، نو حتما ورزش وکړئ. د ورزش د نورو ډیرو ګټو ترڅنګ یو هم د حافظې د پیاوړتیا ګټه ده. که تاسو هم غواړئ د قوي حافظې خاوند شئ، نو له ورزش نه مه تیریږئ. مهمه نه ده چې تاسو د په یو کلب کې یا بل لوکس ځای کې ورزش وکړئ. په خپلې حویلۍ کې، په کوڅه کې، په سړک کې منډې وهل او قدم وهل هم ستاسو په ورزش کې حسابیږي، ولې په دې شرط چې هره ورځ یې ترسره کوئ. داسې نه چې یوه ورځ هغه کار وکړئ او په بله ورځ بیا درنه پاتې او بیا یې بابیزه وګڼئ. 5مه خبره، پوره او منظم خوب وکړئ. تر سره شوو څېړنو دا ښوولې چې اکثریت هغه کسانو چې د حافظې له کمزورۍ شکایت لره پوره او منظم خوب نه کوه. که تاسو هم غواړئ د حافظې له کمزورۍ سره مخ نه شئ او یا مو حافظه پیاوړې شي، نو ډیره بېخوبي مه کوئ او تل کوشش وکړئ چې بشپړ منظم خوب ولرئ. 6 تفکر وکړئ. د یوې بلې لارښوونې په توګه زه ویلی شم چې د ورځې 1 ساعت تفکر ته که چیرته وخت بیل کړئ، د خدای په خلقت او نورو مثبتو نړیو کې د مثبتو مسایلو په اړه فکر وکړئ. وګورئ خدای څومره عالی مخلوقات پیدا کړي. همدارنګه ځان په هغه موقف او ځای کې تصور کړئ چې غواړئ واقعا هم هملته اوسئ. د خپلو هوډونو او لاسته راوړنو په اړه فکر وکړئ. دا کار په سیستماتیکه توګه ستاسو حافظې ته قوت او پیاوړتیا وربخي. له دې ورهخوا
دا چارې کولی شي ستاسو حافظه ځواکمنم کړي. ولې یو جالبه خبره زه نوره غواړم په دې برخه کې شریکه کړم. په بریتانیا کې له هغه تورپوستو او اسیایي خلکو سره د ځانګړې مرستې غږونه شوي چې له ډیمنشیا یا د حافظې له کمزورۍ سره ژوند کوي. یوه برخه چې ډیری یادیږي د موسیقۍ تراپي دوی ته ورکول کیږي چې د حافظې کمزورتوب نښې کموي. نو زه فکر کوم که چیرته یو انسان د قرآن عظیم الشان تلاوت ته غوږ ونیسي د ده حافظه به فوق العاده قوي شي. ولې ځینې خواړه هم شته دی چې تاسو سره کومک کوي چې حافظه مو قوي شي. کله چې د غذایي رژیم بحث کوو زموږ فکر یوازې د خپل بدن ظاهري شکل او اندامونو ته په داسې حال کې چې روغتیایي څېړنو دا ښوولې ده چې تر هر څه ډېر باید دې ته پام وکړئ چې د خوړو تاثیر پر حافظې څه دی، کوم خواړه باید وخوړل شي. غذایي مواد، انټي اکسایدونه، ګټور غوړ، ویټامینونه او معدني مواد په بدن کې انرژي تولیدوي او موږ په عصبي ناروغیو لاخته کېدو نه ژغوري. نو د غذا ډول ته په کتو کولی شو مونږ تصمیم ونیسو چې د ښه او مناسب اندام ترڅنګ څنګه کولی شو یو قوي حافظه ولرو. په هر حال د حافظې او مغز د پیاوړتیا لپاره ښه خواړه شته دی. یو چغندر دی. اکثرا خلک له چغندر سره علاقه نه لري، ولې باید ووایم چې چغندر یو له مهمو خوړو نه دی. دا سبزي ډوله خواړه د دې سبب کیږي چې د التهاب مخه ونیسي او د زیاتو انټي اکسایدونو لرونکي دی. نو ځکه خو سرطاني ضد خاصیت هم لري. که چیرته تاسو سخت تمرینات کوئ نو ډیره انرژي هم درکولی شي او کولی شئ له سلادو سره یې هم وکاروئ. که تاسو په کافي اندازه چغندر خورئ حافظه به مو پیاوړې او سالمه پاتې شي. بل د کوپرې غوړ دي. د کوپرې غوړیو ته حتما په غذایي رژیم کې ځای ورکئ. دا غوړي د روغتیا پالو لخوا په نږدې 2 حالاتو کې کارول کیږي او د هغه ناروغانو لپاره هم توصیه کیږي چې د حافظې کمزوري لري. د کوپرې غوړي د حافظې په پیاوړتیا کې نو دا ډیر مهم دی او د حافظې پیاوړتیا دپاره مؤثر دی. بل د هګیو زیړ دي. که څه په ټوله کې هګۍ د صحت لپاره ګټورې دي، خو په خاصه توګه د هګیو ژیړ ډېرې روغتیایي ګټې لري او شاید ډیری پرې پوهیږي. هګیو ژیړ په ډیره کچه کولین لري چې په ښځو کې د جنین د ودې لپاره ډیر ګټور دي. د دې ترڅنګ ګڼې نورې روغتیایي ګټې هم لري. که تاسو د کلسترولو له وجې هګۍ نه خورئ نو ښه خبره دا ده چې وروستۍ څېړنې وایي چې هګۍ د کلسترولو په لوړوالي کې هېڅ ډول ونډه نه اخلي. همدارنګه څېړنو ښوولې ده هغوی چې په کافي اندازه هګۍ خوري نسبت هغوی ته چې نه یې خوري ډېر ذهین او په ذهني لحاظ فعالي. نو تاسو هم خپل غذایي رژیم باید هګیو ته کې ځای ورکئ. بل د خامو زیتونو غوړي دي. دغه غوړي د مغز او حافظې د پیاوړتیا لپاره واقعي خواړه دي. باید هیر نه کوئ چې دغه غوړي د پخلي لپاره مناسب نه دي. نو هیڅکله کوشش مه کوئ په دې غوړیو کې خواړه پاخه کړئ. همدارنګه دا غوړي په یخو ځایونو کې وساتئ. ورسره چهارمغز دي. مدني مواد بهترینه سرچینه ده کوم چې ستاسو د حافظې په پیاوړتیا کې ګټور رول لري. چهارمغز د ویټامین ای درلودونکی دی. همدارنګه ستاسو د حافظې د چټکتیا سبب ګرځي. نو کله چې د غذایي رژیم بحث کوو زموږ فکر یوازې د خپل بدن ظاهري شکل او اندامو ته په داسې حال کې چې داسې نه ده. ډیری نور خواړه هم شته دی چې زه تاسو ته نومونه اخیستی شم او دا فوق العاده ګټې لري او تاسو باید ورته پام کړی اوسي. د خامو زیتونو غوړي دي. دا غوړي د مغز او حافظې د پیاوړتیا لپاره واقعي خواړه دي. باید هیر نه کوئ چې دا غوړي د پخلي لپاره مناسب نه دي. نو د دې نه که استفاده وکړئ انشاءالله ستاسو حافظه به قوي شي. بل د حافظې د قوي کولو یو څو نورې لارې هم تاسو ته ښایم. یو خو ښه خوب دی چې موږ یې په اړه معمولا بحث کړی دی. بل دماغ په کار واچوئ. د مثال په توګه هره ورځ د قرآن کریم یو آیت یاد کړئ، یو حدیث شریف یاد کړئ، د نورو ژبو زده کړه وکړئ، نوي مهارتونه او کسبونه زده کړئ، سختو سوالونو ته ځواب پیدا کول او دې ته ورته نور کارونه ترسره کول تر څو دماغ په کار ولویږي او د یادښت وظیفه ستاسو تقویه کړي. نو دا باید دې ته هم پاملرنه وشي ځکه یو بله خبره د التهابونو درملنه ده. باید چې په بدن کې د هر ډول زخمونو درملنه په وخت سره وشي، که نه نو امکان لري چې په دماغو کې د ځینو خلایاو د تخریب او له منځه تلو سبب شي چې دا چاره وروسته په حافظه بد اغېزه کوي. ښه خواړه باید وخوړل شي. ښه او غني خواړه د مغز وړتیا ډېروي. که ډېر زیات رول لري
لکه څنګه چې ځینې فعالیتونو لپاره ډېرې انرژۍ ته اړتیا ده، نو ضروري ده چې ښه خواړه وخورو تر څو مغز مو د انرژۍ او ویټامینونو له کمبود سره مخ نشي. دماغي بوج کم کوي. کله چې تاسې دا کار ترسره کوئ چې د مغز ستړي کوي، نو خپلو دماغو ته لږ وخت ورکوئ چې آرام وکړي. ورزش په اړه موږ وغږېدو. لمر ته کېناستل بله مهمه خبره ده. د حافظې د پیاوړتیا لپاره یوه مهمه چاره د لمر د وړانګو اخیستل دي. که چېرته په کافي اندازه د لمر وړانګې نه اخلئ، پر مغزو مو مستقیم تاثیر کوي. د لمر وړانګې چې کله پر بدن ولګېږي، نو بدن په طبیعي ډول ویټامین ډي جوړوي. دا ویټامین د مغز د فعالیت سره ډېره مرسته کوي تر څو په ښه شکل فعالیت وکړي، او همدارنګه د مغز د زر زړېدو موده کې هم د پام وړ کموالی راولي. زیات لمر مو پوستکي ته ضرر رسولی شي، خو که چېرته کافي د لمر وړانګې وانخلئ، ممکن په مغز مو تاثیر وکړي. نو هر سهار او یا هر مازدیګر 30 دقیقو پورې د لمر وړانګو ته کښېنئ. که چېرته په دې نه توانېږئ چې کافي اندازه د لمر وړانګې واخلئ، کولی شئ چې تاسو ویټامین ډي په دوایي شکل ترلاسه کوئ. په منظمه توګه فکر کول بله مسله ده. په منظم ډول په یو مسله کې فکر کول د حافظې د تقویې سبب ګرځي. په موقته توګه په یوه مسله کې فکر کول د دماغو د آرام ترڅنګ د اوږدمهال یادښت لامل جوړېدی شي. او د نوې ژبو یا د نوو مهارتونو زده کول د مغز حجرې په کار او فعالیت اچوي چې د عصبي حجرو ترمنځ د لا زیاتې همغږۍ سبب کېږي. نو هیره مو نه وي چې حافظه مو په دې تګلارو همچنان قوي کولی شئ. د درملنې په برخه کې ډاکټر صاحبانو ته ځینې دغه لرمه، توصیې لرمه. له دوا نه بهتره دا ده چې د ذهن یووالي ته پوره توجه وشي. خپل کار او مطالعه په شوق او دلچسپۍ سره وکئ، او کموالی یې باید مد نظر کې ونیول شي. په درملو کې مقوي دماغ او وینه تولیدونکي په کثرت سره تاسو استعمالوی شئ که غواړئ دماغ مو قوي شي. مثلا کولی شئ د بیکوزیایم شربت وکاروئ، یا کولی شئ د ویکونون شربت وکاروئ، یا کولی شئ د زوموپلکس شربت وکاروئ. د ورځې 3 کاشوګې وروسته له ډوډۍ نه وخورئ. یا هم د فوسفور شربت د دې لپاره تجربه شوی دی او په حافظې باندې ښه تاثیر کولی شي. یو ځل بیا هم د دې د خاطره چې هیر مو نشي، دوه ځلي ورباندې تاکید کوم، سګرټ، چرس، شراب او ټول بد عادتونه پرېږدئ، او له جما نه دې حتی الممکن لرېوالی غوره شي تر څو بیرته د فرد حافظه قوي شي.